بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ په دې هیله چې بیا هم روغ جوړ خوشاله او د خبرونې سره اوسئ قدرمن لیدونکو د خبرونې نننې موضوع مشرانو ته هغه څوک چې ډیر عمر لرونکي وي هغه زنانه وي کنارینه وي دوی اهمیت ته ځانګړی شوی چې په شریعت کې دوی ته څومره اهمیت ورکړ شوی آداب څه دی او همدارنګه حقوق د دوی په ټولنه او په کورنۍ او په کشرانو باندې څه دي خوشبختانه د همدې موضوع د ښه تشریح لپاره سره په سټوډیو کې قدرمن میلمه دی محترم مفتی عبدالاحد خاکسار صاحب را سره دی کور دی ودان چې له ځانه سره لرو تاسې درانه لیدونکي هم د تل په څیر نن بیا هم کولی شئ د خپرونې سره اړیکه ونیسئ او د خپلو پوښتنو ځوابونه ترلاسه کړئ مفتي صاحب ښه راغلاست ټولې مشي هرکلی راشئ عزتمند اوسئ آباد اوسئ جناب سیرت صاحب محترم مفتي صاحب راځو ډېر عمر هغه څوک چې ډېر عمرونه لري مطلب څه ناڅه ځواني تېره شوي شپېته پنځه شپېته اویا اتیا نوي دغسې خلکو ته هغه که زنانه وي او که نارینه وي په ښکلي اسلامي شریعت کې څومره دغسې خلکو ته اهمیت ورکړ شوی الحمد لله وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفا خصوصا علی سید الاولین والآخرین محمد وعلى آله واصحابه اجمعین قال الله تبارك وتعالى ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد جناب قدرمن سیرت صاحب اولن تاسو ته بیا ګرانو لیدونکو او ریدونکو ته د زړه له کومې السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بعدن جناب سیرت صاحب محترم زموږ اسلام مبارک دین د مشرانو د سپینګیرو ولو کا په علم کې درنه مشر وي که په عمر کې درنه مشر وي که خپل ولی دی ورسره وي که خپل ولی دی ورسره نه وي اسلام د مشر آداب ذکر کړی بلکې جناب نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي من لم يرحم صغیرنا ولم يوقر كبيرنا فليس منا چا چې زمونږه په کشرانو شفقت ونکړو زمونږ د مشرانو عزت ونکړو فليس منا دا زمونږ د امتیانو د جملې نه ده یعنی دا هغه کلک وعید دی که انسان دې ته فکر ولري چې رسول الله مبارک د خپل امت نه بهر کوي چې د مشرانو عزت نه کوي او زمونږ په کشرانو باندې شفقت نه کوي زمونږه د اسلام مبارک دین انسانان خلاصه کوي د حیواناتو د آداب باره کې هم موږ ته ځای په ځای تعلیم را کړی دی نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک عملی احادیث په دې کې موجود دي چې هغه څه حیثیت نه ابو داود ذکر کړی څه نور د حدیثو کتابونو ذکر کړی جناب سیرت صاحب محترم بیا خصوصا والدین مور او پلار الله تعالی چې کله د دوی ادب ذکر کوي نو بیا یو پکې دا وایي چې ولا تقل لهما اف د اف کلمه د دوی مخکې مو وایي مفسرین کرام وایي چې دا اوف دا یوه کلمه ده په نسبت د ضرب سره ضرر په دې کې ډېر کم پروت دی یوه معنا یې دا ده که پلار یا مور یا بل مشر درته وویلې چې زما خدمت وکړه او تا ورته بیرته په ناراستیا سره د اوف جواب ورکړه څومره اوبه غواړې څومره ډوډۍ غواړې څومره خدمت دې کوو د اوف جواب دې ورکړه الله فرمای ولا تقل لهما اف دغه اف مرده مو وایه دوی مډله د مفسرینو دا وایي چې ولا تقل لهما اف هغه دا معنا ده ته د بیرون نه کور ته راغلې کور کې کیناسې خو بیرون نه یو غم دې د ځان سره راوړی دی په دې زړه کې د یو غم پروت دی یا دې په تجارت کې نقصان کړی دی یا دې خرابه خبره اورېدلې ده راغلی د مور او پلار په مخ کې بعضی وخت کې انسان چې یو سیس ته فکر کوي بی اختیار د خلینې د اوف کلمه وزي
یا ساړه ساړه اسویلی کوي ساړه ساړه اسویلی کوي دغه مفسرین کرامو د اوف نه مراد دغه ده نو معنا به داسې شي ای خپل د غم اظهار د مور او پلار په مخ کې او د خپلو مشرانو مخ کې مکو دا څومره کلک پابندی الله رب ذوالجلال دلته ولګوله که چیرته رایه د دې مفسرینو مونږ واخلو د اوف کلمه په معنا د اظهار د غم سره او کنځلې کول به درې ویل سپکې ویل او دا خو ډېر لرې خبره ده دا خو په خپل ځای باندې نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک ته خبر راغې په یو جهاد کې نبی علیه الصلات وسلام فرمایي تاسو زنانه تقسیم کوي دا کوم چې وینځي دي خبر راغې قربان یوه زنانه ده ډېره تیزه ده څه وایي وایي هغه داسې وایي چې کله موږ ورته لاس نږدې کوو وایي چې نه پام کوي ما ته لاس رانه وړي دا کوم پیغمبر چې تاسو د دې په تابعداري کې روان دي ته ماشودي ورکړي رسول الله مبارک پوه شو چې دا حلیمه بیبي ده بنو سعد قبیلې خلک ول چې کله یې راوړه نبی علیه الصلات وسلام مبارک چې ولید حلیمه بیبي ده د نبی علیه السلام رضاعي مور نبی علیه السلام ورته خپل څادر خور کړ ورته وایي مورې دلته کښېنه که مدینه کې پاتې کېږي خدمت دې کوم خپله دې خدمت کوم که تلل غواړې خپل د افرادو په لاس دې رسوم څه چې ته غواړې ته ووایه زه هغه منم ولې ته زما مور پاتې شوې زما نه مشرې او ورته وایي چې ما سره دا زنانه پرېږده چې بس زه په دې خوشحالېږم دا زما د قوم زنانه دي نبی علیه الصلات وسلام ټولې زنانه ورته ویل زه یې لاړې شي هلته چې هغې قوم ته معلومات وشه وایي دا ولې وایي دغسې ما ورته شودي ورکړي هغې پیغمبر ته هغې زما په خاطر باندې ستاسو ښځې پرېښودلې هغې ویل دینه لوی عزت بل کم دی ټوله قبیله مسلمان شو د مشرانو ادب با ادب با مراد بې ادب بې مراد بله د دې وجې نه شاعر وایي از خدا خواهیم توفیق و ادب بی ادب محروم شد از فضل رب یو انسان دا غواړي چې د الله فضل ځان سره واخلم د مشرانو ادب کوه مننه مو سه وړي کلرو السلام علیکم ورحمت الله وحید الله زموږ غاوري السلام علیکم سیرت فاطم سلام او مولوی سے محترم دم سلام علیکم سلام ستړی مې شه مهرباني پښتنه وکړئ مننه اور مو سره سر ډیر ښه خبرونه مخکې کړې کنه زما د تلویزیون ګوره ما کنه په دې شمشاد تلویزیون کې د اسلام دا خلک دا اسلام کې دا سوال کول زواده که نارواده پوره د امریکا غټ دې سوال صحیح ده زنانه سپینږیرې ځوانان د هر یو پیټن کې کفري مملکتو کې ښځو کې دې سوال ته کوي کنه چې ولا مواد دا دا زه د مولوی صاحب محترم نه دا خواهش کوم چې دا سوال روا دی که ناروا دی او باید چې نور دا سوال نه خلکو ونه کړي او الله تعالی ته دې سوال وکړي چې الله تعالی دې په دې خلکو رحم وکړي نو دا خو ډېره ډېره یو بده مرض وګرځېدی افغانستان خلکو دې عوامو ته چې کوفي مملکتو سټېشنو کې دې جنګونه واخېستي ولا پلان کېږي چې مونږ ته مواد دې سو پلان کېږي چې مواد مونږ ته نه راکوي ولا مونږ ته چین نه راکوي ډوډۍ نه سیرت صاحب محترمه مولوی صاحب په ماوري جوړه کوم واسي کوم پاچا ډېر ظالم پاچا وو دا خلک چې نماجستي کوم بل ملک ته تیرو هغه چې نه دا سیمه خاردار تا کړو د مسلمانانو له ورته ویلي چې تاسو نه توفیږي لس ورځې چې ورته تېرې کړي که نه ورته ویلي چې تاسو دا غټه ونه بې صبر او بې لا صبر او بې لور بې هغه باندې به دا ماتوئ دې خلک یې راځي چې خدای دا څنګه به دا غټه ونه به دا ماتوي دا څنګه به ماتېږي نو به نیمه شپه ده چې دوی ټول الله تعالی ته په زارې شو په جلا شو ما اخره دا ونه ورته الله تعالی په خپله په خپل قدرت باندې ټوټې ټوټې کړ خلک دوی ته چې ما خپل وطن ته وژړل دلته ښه عدالتي پاچا و د اوس چې کوم مسلمان پای حکومت راغلی طالبان دي عدالت والا دي جنګ نشته بم نشته دغه نشته نو زه دا خلکو ته دا خواهش کوم او سیره صاحب چې دا ولې دا خلک چې کفري مملکتو ته چې جنګونه وښي چې ولا موږ ته مواد ښه پوښتنه ده وحیدالله ښه پوښتنه او ښه نظر خپرونه ګوره په دې اړه به مفتي صاحب هم رڼا واچوي مخې ته خم راځو موضوع ته مفتي صاحب جناب سیرت صاحب محترم شیخ الهند مولانا محمود الحسن الدیوبندی رحمه الله نور الله مرقده وجعل الله مثواه في الجنة
چې دا زمونږه اساتذه دي. بله الله دې د هغې په قبرونو د انوارو باران وکړي. آمین. او زه لا داسې په دعوې سره وایم چې په عجم کې به داسې خلک نه وي چا د علماء دیوبند په شاګردانو کې سندن را نشي. سندن پکې شمار دي. به هر تقدیر هغه ته یو شاګرد راته پوښتنې ته مېلمستیا ته را روان، نو په لاره کې ورسره یو هندو مخامخ شو. چیرته ځې؟ شیخ الهند ته ځم. وایي زه هم درسره ځم. استاد سړی ځان سره په زړه کې کری وریبي دا مولوي صاحب چې شیخ الهند رحمه الله دا خو ډېر لوی غازي پاتې شوی دی، د دې خلکو سره خو یې جنګونه هم کړي دي، د انګریزانو سره جهادونه شته. که زه ځان سره دا هندو ویسم خو په قهر شي، وبه مني میلمستیا وبه نه مني. بهر تقدیر خو مېلمه ته هم نشي ویلی، مېلمه ته چې ته ځه. روان شو. کله چې راغلل شیخ الهند رحمه الله دواړو ته ښه هرکلی وکړ. کله ډوډۍ وخت شو دواړو ته ښه ډوډۍ ورکړه. ماسخوتن ځای ورته اوار کړه په خپل لاسونو باندې. دواړه په دغې کوټه کې ویده دي. دا عالم یې وقت وایي زه خو د شیخ صاحب ملاقات ته تللی وم، یو وخت کې د شپې پاسېدم، ګورمه چې دا هندو ویده دی او شیخ الهند رحمه الله یې پښو طرف ته ناست دی، پښو باندې ورته زور کوي. وایي زه حیران شوم چې خیال ګورم که څنګه سترګې مږه. ما ورته ویل چې شیخ صاحب دا څه کوي؟ وایي ما ته وایي چې انسانیت تقاضا دا ده سفر کړی او موږ ته اسلام د احسان امر کوي، شاید پښو باندې درد رانه شي، نو پښې مې ورته چاپي کول. چې شیخ الهند رحمه الله د یو هندو عزت کوي، ولې چې د ده کور ته راغلی دی. هغه څوک چې په کور کې مور او پلار سپینګیري لري، هغه انسان چې په کور کې خواخي هغه سپین سرې لري، خسر په کور کې سپینګیری لري، مشران په کور کې سپینګیری لري، ایا دا به ډیره بې حیا نه وي؟ یا دا سړی به ډیر بې حیا نه وي چې د دې بې عزتي کوي؟ دا خو د انسانیت تقاضا نه بیخي لرې خبره ده. انسانیت سړیتوب دا خو بالکل د منځه وباسه. بلې یعنی اسلام مبارک دین په خپل ځای باندې چې امر کوي، جناب سیرت صاحب محترم انسانیت دا تقاضا کوي. مدني رحمه الله ریل ګاډي کې سفر کوي، اورګاډی چې موږ تاسو ورته وایو سفر کوي. روان دی، دی کې یو عیسوي هغه پاسې د لاړو، نو په دې کې د اودسماتي ځای دی، بیا د مینې مافي هلته اودسماتی کوي. چې ورغی بیرته راغی نو ډېر په قهر دی. اورګاډي کې آواز کوي، عجیبه خلک است دی، ولته چا ګندګي کړې ده، بل څوک اودسماته نه شي کولی، انسانیت نه لري، سړیتوب نه لري. انسان چې تنګ شي خبرې کوي. بله شیخ الهند رحمه الله مدني رحمه الله چې دا واورېدل، دا سړی خوا ته کېناسته، مدني صاحب غلی پاسېده لاړ. مدني رحمه الله شیخ الحدیث دی، شیخ القرآن دی، د امت رهنما دی، یو لوی غازی وقت، لوی شیخ الحدیث، لوی فقیه. الحمدلله چې زمونږ په دویم دوره کې استاد دی، دویم سند کې استاد دی، ځکه زما د وړې دورې استاد شیخ صاحب مطلع الانوار نور الله مرقده وجعل الله مثواه فی الجنه، دا زما د وړې دورې استاد دی. بله هغه ډایرکت د مدني صاحب شاګرد دی، یعنې تر منځ هم یو واسطه ده. مدني رحمه الله عجیب عجیب حالات هغه ذکر کول. مدني رحمه الله په خپله پاسېده، لاړه هغه ځای نه ګندګي پاکه کړه، بیرته راغی پټ په خپل ځای کې کېناسته. دا سړی بیا لاړه اودسماتی دی، چې لاړه هغه ځای پاک اودسماتی وکړه، بیرته راغی. نو مدني رحمه الله ته سخته پورته وکتل، وایي ته همغه مدني نه چې ما در سره ست کوو، ما ته ډېر سپک ښکارېدلې، خو نن مې چې ستا دا عاجزي وکتله قسم دی په دنیا کې ما ته د ټول نه لوی انسان ته ښکارې. لاس یې ورکړه، لاسونه یې ورته ښکل کړه، وایي چې دا عاجزي په تا کې وي که نه، نو دنیا به ستا غلام وي. جناب سیرت صاحب محترم انسانیت به د کافر سره هم لري. دې وجه نه علما کرام لیکي چې موږ او تاسو د ګاونډي باره کې اسلام ډېر اوامر لري. حتی رسول الله مبارک فرمایي چې زه وېرېدلم چې دا په میراث کې ورسره شریک نشي. علما لیکي ګاونډي درې قسمه دی، یو ګاونډي یو حق لري، بل ګاونډي دوه حقوق لري، بل ګاونډي درې حقوق لري. یو ګاونډي چې هغه یو حق لري، هغه ګاونډي دی چې ستا ګاونډ کې اوسېږي مګر مسلمان نه دی.
دویم هغه چې هغه ستا په گاونډ کې موسیږي نو گاونډیتوب حق هم دی خو مسلمان هم دی ورسره، او دریم دا دی چې گاونډ هم دی مسلمان هم دی خپلوان هم دی. مننه مفتي صاحب، بیا هم اړیکه اخلو. السلام علیکم ورحمت الله. موسی خان زموږ غږ اوري؟ موسی خان که زموږ غږ اوري مهرباني. السلام علیکم مولوی صاحب. موسی خان ابن شرداد ولسوالۍ د کنډې نه موسی خان خبرې کوم. مولوی صاحب عبدالشیخ صلاب الدین سلامونه او تعالی به می. وعلیکم السلام. ستړی مشه مهرباني، پوښتنه وکړئ. پوښتنه خو دا پوښتنه مولوی صاحب، د زړه کې مې ډېره غټ اندېښنه پیدا شوه. وی دا وروف چې دسې یوه ښځه پیدا شوې چې پنځه شپېته آینې راوړي، هغه زړه کې مې غټ اندېښنه پیدا شوه. ما دې را د مولوی صاحب نه پوښتنه وکړم چې دا رښتیا پنځه شپېته آینه یو ښځه راوړی چې او که نه؟ ټولتان دما غوندې وروره پټول په سر کړې، وروره تا نوم څه شی دی او نوم دې راته وښیاو دی زه نوم، او که دا ټلیفون نمبر دې راکړې ډېر به خوشحاله شم. او بس یو ټکر به در له ډېر شم. موسی خان خبرې کوم د کنډې نه شرزاد ولسوالۍ نه. سمه ده، خبرونه ګوره. مفتي صاحب په دې اړه معلومات درکوي مخې ته. ښه مفتي صاحب، راځو. یو خو د خپلې کورنۍ د مشرانو عزت دی چې دا لازم دی، د ګاونډیانو عزت دی. راځو عامو خلکو ته. یو سړی کابل کې د ننګرهار ته لاړو، هلته د مشرانو سره مخامخ کیږي. ګاونډي هیوادونو ته لاړ، نورو ملکونو ته لاړ، د خپل عمر نه هغې په دې حق لري. جناب سیرت صاحب محترم، الخصائص الکبرا د علامه جلال الدین السیوطی رحمه الله رسول الله مبارک معجزات ذکر بلی. په هغې کې یو داوی نبی علیہ الصلوۃ والسلام روان و مکه معظمه کې، یوه بوډۍ وه او هغه په خپل شا باندې دومره کالی اچولی دي. نبی علیہ السلام مخامخ شو، چیرته ځې؟ بوډۍ ورته وایي چې دلته یو معصوم یو هلک پیدا شوی، خلک بې دینه کوي، د هغې نه تختم، اخري عمر مې دی، د غره ته تختم، چې هلته را پسې را نشي. ته ورته غره ته خو ته ختی شي، دا پڼ ځان سره وړلی شي. وایي نو راکه، زه به دې سره ویسم. رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک سره پخپل وخته پورته هغه غره سر ته لاړه. کله چې هلته ورته پڼ کیښوده، بیرته روانېږي، ورته بچی ستا نوم څه دی؟ او ورته نوم مې مه غواړه، هسې نه بیا خفه شوي نه، ولې به خفه کیږم؟ وایي هغه هلک چې ته نه ویریږي هغه زه یم. وایي ته خو ډېر خوږ اخلاق لري. مشران یو متل مشهور کړی، رښتیا چې تر څو ورځې دروغو کلی وران کړی. رسول الله مبارک د یوې کافرې زنانه چې د ده نه مشره ده، د هغې عزت او احترام کوي. د پاکستان مشهور مفتی اعظم مفتی محمد شفیع رحمه الله، هغه چې د مفتی تقی عثمانی صاحب دی والد صاحب دی، د رفیع عثمانی صاحب دی، هغې نه چا پوښتنه وکړه دا دومره لوی کمال الله څنګه درکه؟ او ورته ویل یو ورځ روان وم په لاره کې، یوه زنانه روانه وه، پنډ ورسره و، او هغه پنډ هم دا و چې اوبه یې وړلې. ما ورته وویلې چې ته دا وړلی شې؟ وایي چې نه، ډېر کوشش یې کاوه خو لیکن وړلی نه شه. ما هغه منګی په خپل سر باندې کیښوده، روان وم په لاره کې. ما ورته ویل چې ما ته به ته ځای وښایې، زه به یې هلته ویسم. کله چې لاړم هغه ځای ته، د ده د کور ته ورنږدې شوم، ماته ویل دغه مې کور دی، منګی مې هلته کیښوده. الله ربزالجلال د هغې نه بعد دا دومره علوم زما سینې ته القا کړه، راوی غورځول. تعام یو زنانه چې د ده نه مشره ده. ای دا خو لا پرېږده جناب سیرت صاحب محترم، حضرت باقی بالله رحمه الله، دا خو لا انسانان دي. باقی بالله رحمه الله د شپې تهجد ته راپاسېده. بله، تهجد کوي، یخ یخنی ده، د تهجد کې تهجد نه بعد چې راپاسېده، مونځ خلاص کړه، راځي خپلې بسترې ته چې ګوري، په شکه پکې پراته ده. کټې تش پیدا کړی و، کټې تش پیدا کړی و. ده چې وکته، زړه یې خوږ شو، کمبله په بیرته واچوله، لاړه هغه جاینماز باندې کېناسته. ټوله شپه په دې یخنۍ کې دې شه ترقېدلې تېره کړله، مګر دې دپاره چې د الله مخلوق ته تکلیف ورنه کړی شي. خیر دی، پروت دی، دا دې نن ګرمه شپه تېره کړي. باقی بالله رحمه الله فرمایي، کله چې سبا شه او ما د سبای مونځ وکړه، تلاوت مې کو، د هغې نه بعد قیلوله کوم، په قیلوله کې راته خوب ته رب العالمین جل جلاله راغی، راته وایي چې ستا به یو ډیر لوی انسان په شاګردانو کې راځي. مجدد الفسانی رحمه الله راغی، دنه بیعت وکړه. وایي الله رب ذوالجلال د مخلوق په اکرام باندې، که هر قسم مخلوق دی، الله ته خو یو شه. بله صحیح ده چې دا ذوی العقول پیدا کړي دي، نور غیر ذوی العقول دي، خو لیکن الله تعالی ته خو یو شی دی. مولانا مثنوي صاحب نه چا پوښتنه وکړه، روم صاحب نه، دې مثنوي کې ډېر معرفات ذکر کړي. نو په هغې سړی پوهېږي نه،
او دا معرفت بیانول دا د علم سره تعلق نه لري، دا د کرامت سره تعلق لري. بله دوی زه چاته نه پوښتنه وکړه دا دې څنګه یاد کړه؟ هغه ورته ویل زه په لاره کې روان وم، په یو پوله تېرېدمه، ومې کته یو سپی پروت دی ویده دی. ما ویل که زه خپه د دې نه اخوا اړوم دا راپاسېږي، یاره د ده په خوب کې خلل مه راوله. بس بېرته تو شم په بلې پولې باندې لاړم، وایي چې لاړم الله راته زړه ته دا راواچوله چې تا د یو سپی احترام وکړه زما د مخلوق، زه به تا ته د خپل د علم د معرفت نه ستاسې نه ډکه کړم. جناب سیرت صاحب محترم، انسانان خو لا ډېره لویه خبره ده. هر ځای کې چې انسان وي، مولانا اشرف علي تانوي رحمت الله علیه ذکر کړي او صحابي راځي رسول الله مبارک ته وایي اعصاب مې حافظه مې صحیح نه ده، خبره پکې صحیح نه کینی. نبی علیه السلام فرمایده کوم مشر بې ادبي بده کړي څوک فکر وکړه چې فکر وکړو یو یهودي سړی را روانو هغه زما نه مخکې و ما یې په اوږلاس کې خو ده چې شاته شه مزل هم نه شي کولی د چا خبره ریړه ریړه کېږي او زینه. نبی علیہ السلام فرمی ورشا بخنه تی وغواړه راغه په دلار کې ولاړ دی او ساتونو شمار چې دا سپنګری به کله راځي. کله چې راغه ورته ویل سی به غولز ما تا سر دغه سی عمل کړو داغه بخنه راتو کزکه ما به ادبی کړو چې تا ته می ویلی تو ورسته شی یو قش چې مخ کې شمه اچ ورته وکتل بیچاره لګل وی پیغمبر راته دا خبر وکړه صلی الله علیه وسلم هغه ورته ویلی و چې نه دی بخم دا الله باندې عذر ته راغلم کنه وای نه دی بخم جنجال جوړ ک جنجال جوړ ک وای نو څو کم تر اته وای چې داغي ستا حکم سر تور سو منو چې بخنه راته وکي وای خپل پیغمبر ته مې دی بوزه سړی ورونه مور یې چې نبی علیہ السلام ته کې خ شکایت کړي ما چې لاړو کې ناس ورته وای چې تاسو دا سړی را لګل او زمانه د بخنه د پاره وای چې وزه کده د عمل کړو یعنی ستانه مخکې شوی او تاته د اهانت په نظر کتل. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته وایي چې الله به بخم چې ماته کلمه ووایي هغه کلمه ویل مسلمان شو دی بخنه وکړه. جناب سیرت صاحب محترم خپل خلاصه کې د پردو احترام بکې بله او زه ته داسې هم کده خپلونه کې هیڅ سره خام سات سم لاس کې پزور در باندې دربط تیری اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. احسان الله زموږه غوري مهرباني پښتنه وکړئ ورور احسان الله غږ مو ډیر ټیټ دی لکه زی ته تغییر ورکړئ که غږ مصاف شي اورئ مهرباني غږ دې صحیح شو. سلام علیکم. وعلیکم السلام. چې مباح څه ته وایي سمه ده خپرونه ګوره مفتي صاحب په دې اړه معلومات درکوي چې مباح څه ته وایي. مفتي صاحب راځو همدغومره به بس اوس راځو دې ته بعضې مشران څه نا څه مغزونه ډېر تیز وي که کور کې وي کېدای شي بعضې مور و پلار همدغسې وي یا په بیرون کې بعضې مشران وي چې همداسې هلکان هم لاره کې وګوري هېڅ چټي به ورته غوسه کېږي نه که په ساده اصطلاح خپل روب داب پې اچي یا په مجلس کې په یو ځوان باندې غوسه کوي چپ خبرې مه کوه تم د خبرو شوې یا تی ته ورته نور که مشران دغسې وکړي کشران بیا هم مکلف دي چې عزت یې وکړي. جناب سیرت صاحب محترم که یو مشر ډېره تیزي وکړي که یو مشر د یو کشر رټنه وکړي بیا هم په کشر باندې دا لازمه ده چې دی به د دغې مشر احترام کوي. ولې قرآن عظیم الشان مور او پلار چې کله اخیری حد ته ورسیږي نو هغې ته د ماشوم مثال ورکوي وقل رب ارحمهما کما ربیانی صغیره الله داسې رحم په دې دواړه وکړي لکه څنګه چې زه معصوم په ما یې رحم کړی. علما لیکې دې آیت نه معلومیږي چې انسان کله سپینګیری شي د ماشومتوب حالت ته ورسیږي یا یوه زنانه سپینسری شي ماشومتوب حالت ته ورسیږي بلکې د ماشومتوب نه ډیره اهمه خبره پکې راځي هغه ده چې ماشوم که خپه شي نو په لسګونې بېرته راځي کولی شي خو که مور او پلار یا مشر خپه شو خدای شته که په زرګونې هم راځي کوي. نو دلته قرآن عظیم الشان دعا یاده کړې ده چې دعا ورته وکړي
ادب او احترام د هر یو سپینګری په کار دی خو د هغې لازم چې یو انسان تیزی کړي بیا به احترام کوي کنه بله ځکه جناب سیرت صاحب که هغه تیزی ونه کړي څوک یې رټي بیا خو د رټنې چانس پیدا نه شو بله دا ادب خو ویلی کېږي هغه ټایم ته هغې اوقاتو ته چې کله یو انسان بې ادبي وکړي د هغې په مقابله کې به ته ادب کوې کله یو انسان تیزی وکړي د تیزی مقابله کې به ته ادب کوې احترام به کوې غلی به شي دې دپاره چې هغه تیزی وکړه نو د هغې دا تیزي اوس د برداشت وړ نه ده خو ته به یې برداشت کوې دپاره د ثواب نو که دومره حوصله ولرې باید چې پیدا کړي اوس خو هر سړی پسنه څه هر چا باندې اصابو یو تکلیف څه بوج شته اوس شته بیا د ثوابونو د هغه د نه کوي تمې د نه کوي ځکه بیا هر ځای کې چې کېنو اوس یوازې ثواب به دام ګټي که دی مشر ته هم شریعت څه وایي ما خو مخکې نه ویلی چې دا مشر خو دا خو داسې شوی دی لکه معصوم هغه خو چې هغه بیخي اتیا او دې ته ورسېږي مثال شپېته کلن دی ښه تکړه دی حتی به کله کله ګواښ کوي چې مثال ډېر مشران موږ لري چې دویم واده کوم درېیم واده کوم خو که لاره کې یو ځوان وګوري پرې غوسه کېږي وجه څه ده تا چې شپېته کلن وایي چې زه بل واده کوم دیم دماغ کار نه کوي خدای شته چې پنځه ورځې پس به یې خپې اګریته وي هېڅ به تینه بیا جوړ نه وي خو دی هم عقل کار نه کوي که نه که د ده عقل کار کولی خو ده به ویلی وایي چې یاره زما زندګي تېره دی وخت د عبادت ده عبدالرحمن بابا وی توره ګیره مې شوه سپینه نه پوهېږم زه رحمان خو نه عاقل شوم نه بالغ خو دا هم عبادت ګڼي دا عبادت نه دا د دپاره دې وخت کې عذاب دی او دې وخت کې د جهاد ته تللی شي چې دې ورو توره راواخلي زه منډه کومه جهاد کومه نو شریعت وي ته خو ځان ته لږ وګوره نو خو که جهاد ته نه شي تللی خو کور کې خو دی نه کور مسله جدا ده دا جدا وه ځکه چې دې کې نفساني خواهشات استعمال دی د بدن قوت او انرژي ته ضرورت دی داسې یوازې ښځه په ټوکي خو ساتلی کېږي دا خو ځان ته مصرف غواړي کور غواړي اخلاق غواړي زندگی غواړي دا خو ټول ورسره دا لوازمات دي نو داسې خو نه دی په کار چې اوس یو انسان مثال په توګه دی شپېته کلن دی اتیا کلن او دی دعوې د څلورنګ بیا وایي دا اوسني ځوانان نه زه ډېر تکړه یم وایي موږ سوچه غوړي خوړلې او خدا هغه سوچه غوړو زور بیا ورته له معلومېږي چې کله په سر د پاسه راشي بیا په کور کې همیشه جنجالونه وي او پخوانۍ ښځه هم پرېښودلي بچي هم پرېښودلي کور یې هم پرېښودلی ولې زما د ښځې سره خلک جنګ کوي خدای شته که چا ورته ټک هم ویلی په کور کې خو دا بېچاره په عذاب کړی یعنې بانه ګوري بانه ګوري د نه یو دوه خطایي ځکه چې هر څیز خپل موسم لري جناب سیرت صاحب محترم بې ځایه خېزه کې دې نه وهي بې ځایه خېزه کې دې څوک نه وهي ځکه دا اوس هسې یو دعوه کول دي او دعوه چې بیا سر ته نه رسې خو صحیح نه ده جناب سیرت صاحب محترم عبادت وخت دی عبادت وخت دی دا وخت د عبادت ته ورکړي بله او داسې عبادت نه ده چې دې وخت کې به دی خواهشات ته نښتې او دی به وایي چې صبر وکته چې بس اشرف علي صاحب لیکلي یو بوډۍ یا یو بوډا سره خپلو کې ناست ول خبرې کولې چې ځواني وخت درته یاد شو اما چې مې مشهدۍ په سر کړې وه او راغلم دیوال د پاسه برته ما کتل که نه او تا ورته اشاره وکړه چې پلار مې کور کې دی خوښه نو وایي هغې وخت ته مې زړه کېږي ښځې ته وویل چې ته به مقصې کینې دا سر به دې نه تړې خلک ته به لکه د ځوانې غوندې کینې دلته تمثیل یې کوو تمثیل یې کوو زه بیرون ځم په دې دیوال داسې سر پورته کوم ماښامی د چا ته پته نه لګي زه باسې دوه درې شپېلي چیغې به ووهم او ته بیا راته ووه یاد یې تازه کوه بیچاره ما شادۍ یې وهلې ده بیا خوشې دی او نو صاحب ګیره هم توره کړې ده راغی چې اوس کله دغه باندې سر یې پورته کړه که نه په دیوالې سر راپورته کړه چیز چیز کیا خو هغه هم بوډۍ دی نو دا یې غوږونه کار نه کوي کله چې دوه درې چیښه اواز یې وکړه په ځای دی چې هغه وګوري نو لمسی راپاڅېده لمسی ویلی اله نیا غل راغی او ورته یې کم دی بس هغه ټوپک ته لاس کړه الله چې دا چې ګلاس بس وی ویشته چې غل مې ویشته نیا ورته وویل چې خدای دې غر که نیکه دې ویشته هغه ورته ویل چې خدای دې د انصاف روزي نو دا وخت د پیښو دی دا تمثیل دی لاړه مشهدۍ په سر یې سر وخوړه دقسې حالت چې بیا دې وخت کې دې نیغ نیغي بیا څه هم نه وي ګوره عبادت جدا شی دی اخلاق جدا شی دی په دوی کې ورسره ګزاره پکار ده چې مثال یو میدان کې تیزه خبره وکړه ته بس د ادب د وجه نه که ته چېرته ملامت هم ځان غلی اوس مفتي صاحب پوښتنه داره چې ټول عمر به دوی د بل نه غوښتنه کوي چې زما عزت وکړه که نه په دوی هم شریعت څه لازم کړي په دوی شته دی په دې ځکه مل لم يرحم صغیرا نا اول واړه یاد کړي او چې په دې عمل نه کوي چې په دې باندې عمل نه کوي خو دوه وجونه به نه کوي یا دا چې عقل کار نه کوي چې عقل کار نه کوي بیا موته دې ولې ګیله کوو دویم نمبر دا دی چې دی سره د عقل دا کار کې دی ظالم دی الله به نه دا پوښتنه کوي او بیا خدای تعالی ته داسې کشران هم نه ورکوي بېغم دا ظالم نو مخالفت خو یې پکار دی مخالفت کیږي کنه بیا په دې اندازې نه کیږي جناب سیرت صاحب محترم ماته یو جرګه راغلی وه نو جرګه کې ما هغه هلک ته ویلی چې ګوره غلی شه پلار دې دی او دا دی خدای بعضې خلک ډېر راځر جواب وایي
نو یو څو مسایل مې ورته دی خو د یو بل سپین ږیری ناست وي د پلار مثال د باچا دی بلې بس غلی شه کنه هغه ورته ویل دی باچا نه قوم خفه دی ښکته دي شي دا موږ نه منو پلار یې ورته مخ راته وکړه وایي سړیتوب زده کړه کنه حق کوم دی هغه ورته ته ما حق زه به ته عوق کړم پلار ته مې ویل غلی شه سړی ډېر تیز دی نور څه درته ونه وایي بلې کله چې یو پلار جناب سیرت صاحب دا یاد لري په دې څو خفه کېږم نه ځکه حقایق دي یو پلار چې د خپل پلار احترام کړی وي د ده به احترام کېږي یوې مور چې د خپل مور احترام کړی وي د خپل خواښې احترام یې کړی وي د خپل مشر احترام یې کړی وي والله که الله د دې په کشرانو کې داسې خلک پیدا کړي چې د ده به احترام یې وکړي دې وخت کې خو هر څوک نه غواړېږي که نه تا خواښ ګور ته وایي چې ما خپله خواښې لکه ګل ساتله خو دروغ وایي هغه وخت کې پټ پټ سوال کوو خدایه کله به چې دا مرۍ خفه کړي او لاړ شي بعضې وخت کې بیا وایي که نه چې کله لږه مریضه شي کنه خدای درته لاړ شي دی کې سړی زړه پې درد کوي زړه پې درد نه کوي هلته غم دایي چې پتنګي پې باندې سپین ږیری سړی دی چې هغه چېرته مریض شي ټوخېږي وایي دا بیچاره څونه په تکلیف اخته دی خدای تعالی لاره پاکه کړي او بعض لا پکې دا ویلي چې هله زر زر هلک مریض شوی نه هله زر زر هله وکړي چې لارې پاکه شي چې وینه توی کوي چې لاړ شي دا دې وجې نه وایي چې ایمانداره لاړ شي دې وجې نه چې د ټوخو نه اخلاص شو جناب سیرت صاحب محترم الله او د الله پیغمبر حقیقت وایي اغه وی که چا د مور او پلار احترام وکړه د مشر احترام وکړه د کشر به الله پیدا کړي د سچې د احترام وکړي خو کته د خپل مشر احترام نه کړه په دې کشرانو کې به الله د خلک پیدا کړي چې د به احترام نه کوي اوس پاتې شو دا چې د ظالم واقع دی الله به ته پښتنه کوي کنه بالکل به ته نه کوي بالکل به ته نه کوي خو شریعت دلته دنیا کې زکه وی کته د پښتنه د پلار سره شروع کړي نو کور به دی وران شي مګر آباد بنشي معنا مفتی صاحب لاندې د می وخت د می تور دو ګران لیدونکو لاندې د ملرو چیرته مزه ل خبرونه سره پاتې شي درنو لیدونکو بیا هم ستړي مو شیاړي کلرو السلام علیکم ورحمۃ اللہ محمد طیب زمو غاوري وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ جناب سیرت پتا محترم ولې سیرت اورم مهرباني پښتنه وکي مهرباني ولې څنګه پښتنه دا ده چې د یورپ کې قبولي خستل څنګه دی دلته یو جمعې خطبه ها اوري هغه ویل چې د قبولیت خستل د کفر دی نو ولې څنګه پښتنه ده چې دا را توازن شي خبرونه ګورم مفتی صاحب په دې اړه معلومات درکړي راځو لیدونکو پښتنو ته مفتی صاحب وحید الله وایي چې سوال کول په سرکونو او یا ډیر خلک موسسو او نور خیریه بنسټونو ته په تمه کې ناستل چې یو څه موږ ته راوړي د شریعت له مخې څنګه دي جناب سیرت صاحب محترم سوال د الله نه پکار دی د مخلوق نه سوال کول حرام دي بله کوم انسان چې د مخلوق نه سوال کوي په ورځ د قیامت کې به رب العالمین جل جلاله سره داسې مخامخ کیږي چې د ده په مخ باندې به ذره غوښنې ټول باډوکي وي دا د ده د شرمېدو علامه ده ځکه چې د الله رب الجلال د نوم اهانت یې کړی دی سپکوالی یې کړی دی الله تعالی به قیامت کې دغسې رسوا او ذلیل کې اهانت به وکړي چې مخ به وي مګر غوښه به پې نه وي یوازې اډوکي وي راځو دې ته چې آیا موسسو ته کېناستل نورو ته دا ټول عباد دي د الله تعالی بندګان دي څوک چې د الله نه سوال نه کوي حدیث مبارک کې راځي یغضب علیه الله په ده باندې غضب نازل کی او بله دا ده نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي ما ته الله تعالی ویل چې زه د خپل بنده په ګمان کې یم مانه چې څنګه دی ګمان کوي او څنګه مانه غواړي قصې ورکوم که یو سړی د موسسو په ذریعه باندې رزق غواړي الله د هغې لارې ورته ورکوي که یو انسان د خلکو نه د سوال په طریقې باندې په دې کې ګڼي الله به هغه قصې ورکوي څنګه چې په الله باندې ګمان لري الله به هغه قصې رزق درکوي او سوال کول حرام دي د وقت حکومت ته دا لازمه ده د وقت حکومت مسؤول دی د دې خبرې چې دی په دې کې جان پہچانو کی پختنو کی کچیر تا کم یو مجبور وی بیت المال یی تنخواه ورته مقرر کی او که کم مجبور نه وی د مسلمانانو د هیواد او د مسلمانانو د هیوادونو د اهانت نه کوي ځکه کافر په خپل هیوادونو کې اغي خیر نه غواړي مگر مسلمان غواړي بلکې دی پورې بدر تو وایم چې ډیر بهرانی د سی سی یعنی اغه ایس ای چې ورته وي په دقیق جامو کې نه نوتی
نو حکومت د وقته دا پکار دی چې سوال کچیر ته سوکې کا هغه مستحقین وي هغه ته د بیت المال نه مقرر کیو کنه بند کی هړی کلرو. السلام علیکم ورحمت الله. اسد الله زموږه غوري اورم وګوره ستړی مې شمیر باندې پښتنه وکړي. السلام علیکم ورحمت الله. خوشاله اوسې مهرباني. زه مونږ پښتنه دا مو دې سره سوال کوو چې زموږ یو والد ته مریض و سرطان بیماری و او هغه چې به مونږ څومره ډېر خدمت کوو هغه نو هغه خیرې کولې. ښه دا خیرې قبلېږي که نه او بله چې څومره لکه خپل خپلوان دي چې څومره ښېګړې د هغو سره کوو هغه به بله ته معلومېږي. اوس که هغې وخت کې از مفتی صاحب موسی خان پوښتنې ته موسی خان څه حواله ورکړه چې یوه زنانه د 15 بچیانې را وړي وي داسې امکان لري؟ الله رب الجلال په دربار کې څه کمی نشته دی را وړي به یي دا خو یو کارخانه الله تعالی جوړه کړې طاقت ورته ورکولی شي. هو الذی یصورکم فی الارحام کیف یشا دا الله خوښه ده. دوه درې درې څلور څلور بلکې حتی یو واقعه ما کتلې یو تابعي و 10 ماشومانې شوي وو. دا د هغې وخت سره تړلې خبرې دي را روانې دي. الله تعالی کولی شي. الله هغه ذات دی یهب لمن یشا و اناثا و یهب لمن یشا و الذکور او یزوجهم ذکرانا و اناثا و یجعل من یشا عقیما کولی شي. اوس دا چې چا لیدلی که نه دا اوس الله ته علم دی. بله احسان الله پوښتنې ته راځو وایي چې مباح څه ته وایي؟ نو مباح خو ښکاره خبره ده چې په کولو کې ثواب نه وي او په پرېښودلو کې ګناه نه وي. دې ته مباح وایي زموږ علما کرام. نو مباح چې کوم اشیا دي د هغې تعریف علما کرام دغسې کوي چې په کولو کې ثواب نه وي او په پرېښودلو کې ګناه نه وي. لکه ښکار کول یو انسان چې ښکار کوي نو که ښکار دی وکړه ثواب درته پرې نشته که پرېدخود ګناه پکې نشته. نو مباح دغه تعریف دی او په دغه ترتیب باندې علما کرام تعریف کوي. محمد توی پوښتنه کوي وي یورپ کې قبولي اخیستل څنګه دي؟ بعضې خلک ورته کفر وایي. که دا قبولي اغستل په دې معنا باندې وي چې اهانت اسلامي در باندې کوي د اسلام د دین اهانت در باندې کوي او تا ته دا وایي چې ته به د اسلامي شاعرو احترام نه کوې خو بیا ښکاره کفر دی. که موږ یې وایو که نه وایو هغې ته کفر دی. نه غټ کفر به څه شی وي چې اسلامي شاعرو ته بې احترامي کوي. یو دا دی چې د یو هیواد تابعیت اغستل یوازې په تابعیت اغستلو باندې څوک کافر کیږي نه. یو ټکی پکې شته. حربیین کافر چې څومره دي هغې سره کار کول ناروا، مزدوري کول ناروا، کیناستل پاسېدل ناروا، نو تابعیت اغستل هم ناروا. یو که چېرته حربي کافر نه چې مسلمان سره جنګیږي نه نو د هغې هیواد که څوک تابعیت وکړي زموږ استاذ په دې هیواد کې ډېر هندوان دي. تابعیت زموږ د دې وطن لري. نور ځای نه به خلک راځي. تابعیت د دې وطن لري. خو لیکن که هغه سړی کلمه ووایي مسلمان دی که نه خپل دین کې دی. صرف په دې تابعیت اغستلو د یو اسلامي هیواد څوک مسلمانېږي نه. کافر مسلمانېږي نه، مسلمان کافرېږي نه چې تر څو پورې خپل اسلامي شاعرو ته توهین ونه کړي. کله چې توهین وکړه که هغه بیا هلته دی او که دلته دی که هر ځای کې دی دی په دې باندې کفر ته رسېږي، کافر کېږي. که چېرته یو انسان په دې باندې پوهېږي جناب سیرت صاحب محترم چې زه دا تابعیت واخلم نو دغه تابعیت وروسته د دې سبب ګرځېږي چې ما بیا کفر ته اړ کړي نو کافر نه دی خو عنقریبه دی چې کافر به شي. مننه مفتي صاحب. اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. زموږ غوري سخی اورم جناب سیاست سلام سخیم دار دا قیمت نه ناری کنی ولی مهربانی ورو پختنه وکي. پختنه دا د جناب سیرت صاحب دیما یو پلار دا او دوه میامکانی دی یو امم مرسته دا او یو ژوندۍ ده چې هغه د پلار نیکه په جایداد کې د دې څه عد کېږي او که نه کېږي او موږ یا وصیت کړی وو چې دغه دما زوی نه به حق نه غواړي فقط 40 منه غله به یوې ته ورکړي 40 منه به بلې ته. اوس هغه زموږ یوه عمه ژوندۍ ده چې هغه خپله حق نه غواړي مګم دا زمن یې غواړي دې حق کېږي که نه کېږي. نو نیا دې زامن هم ښودلي وو چې دوی به حق نه غواړي که نه د دې عمه زامن دي د دې عمه زامن زموږ پلار نه به یعنې حق نه غواړي یعنې دغه د دې زما دا لورګانې چې دي دوی به تېنه حق غواړي فقط 40 منه غله به یوې ته ورکړي 40 منه غله به بلې ته ورکړي. سمه ده مفتي صاحب ازو ځواب دی. جناب سیرت صاحب محترم دا خو تقسیم نه دی.
دا د شی ویل دا تقسیم د میراث خونه ده دا خوس یو خبر شفوی کړي دا چې دا دونه بدت ورکې دونه بدت ورکې کله چې یو انسان وفات شه د دمال طریقه کی میراث ته جوړیږي میراث په طریقې د قران عظیم شان د تقسیم سره کیږي زوی الفروز په کې ځانته دي عصبه په کې ځانته دي آغه باندې به تقسیم کیږي دي کې بیا وصیت ته ضرورت نه وي دا خبره چې شل منه به یو ته شل کې دي شغه په فکر دا کړی کچیر تزم کور کی نو دی به سره خپل ولی وشکای خدا شل منه ورته کور کوي چې هغه به کور ته راځي او دی به خپل ولی سره جاری وي دا چې یو حکمتانه فیصله کړی دا لہذا شریعت دا نه وي کچیر ته حقوق ثابت مثال دا یو خبره وکړه چې امام نه غواړي بچی غواړي بچی په یو طریقې مده شو غوسته اول به امام مخ کیږي ځکه حق خدا مده اصل خدا ده فرع بچی دي نو چې اصل ژوند دی فرع داونه شي کوله اول با اصل راځي دعوی ته اصل به دعوه اچي کچیر ته دعوه ثابت شوا یا مثال په توګه دعوه واچول او امه خدای مکه وفات شو به بچی دغه دعوه مخه تړلې شي ځکه چې هغه خپل ژوند کې دعوه چولې ده بچی دغه وکیلان دي وارثین دي بس کول شي دا دعوه مخه ته ویسي اوس که دوی هغه بچی کې غواړي کنه غواړي حق غواړي کنه غواړي دوی مثال دغه حق خوړلې د دې امهګانو مجرمان دي نه دغه نه دی خوړلې پلاری خوړلې ځکه پلاری تقسیم نه دی کړی نو چې پلار نه کړه اوس د پس باندې مکلف ده د پدې باندې مکلف ده چې یو عالم دی راوړي او خپل حق او حقوق دی معلوم کې ځکه نن د اولاد د سبات د پلار کیږي bale نو باید چې حق او حقوق د ټولو د شریعت د مخینه د میراث تقسیم شو ټول خپل حق ورکړي اسد الله چې زما پلار مریض او سرطان مریضي و چې څومره به خدمت کول او مونږ ته به خیری کول دي ته غیر مکلف وای دا سرطان مریضي یا نور عام امراض الله تعالی د ټول مسلمانان محفوظ ساتي او کم خلق چې دې کې اخته دی الله تعالی د خپل خلی لاړې هر چاته شفاء وګرځي دې کې دا په عقل باندې ډېر قبضه کوي یو زیړې مرض سي زیات چې دا په عقل باندې قبضه کوي فقرات د دې ملا و هي او دا د عصب و هي ماشوم چې په دې کې زلو و هي بیا معذور راځي تور زیړې دا په عصب باندې ډېر سر کنټرول کوي ځکه جګر و هي نو دغه سي مریضان دې ته غیر مکلف وي د الله مهرباني دادا چې دعا یې الله قبلې خو خیر یې الله نه قبلې څکه الله تعالی ته معلومات دي چې غیر اختیاري دي خدا الله د رحم تقاضا ده کده غیر اختیاري دعا هم کوي الله یې قبلې مگر غیر اختیاري خیره ده الله نه قبلې مننه مفتي صاحب دا چې د خبرونه د پښې بي دي له تاسو مننه کوم تاسو مننه ګرام لیدون کول تاسو هم مننه چې تر دې د مر سره وي تر بیا چې تاسو په درانه حضور کې حاضري ګو تر هغه مې پلو یو مهربان رب سپارم هر چیرې چې اس روغ جوړ خوشاله اوسئ لاله دلمو مننه